السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د محمد صلی الله علیه وسلم د زوکړې ورځ لمانځل دا د شریعت له نظره څخه بار ورونو پوښتنه کړې ده چې 12مه کې خیرات کول او 12مه لمانځل دا د شریعت له نظره څخه څنګه ده. محترمینو، د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مبارک د مذهب تر چتر لاندې او د دیوبند د اکابرو علماو د اقوالو تر چتر لاندې به د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زوکړې ورځ ته او د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک د میلاد لمانځلو ته بحث وکړو، بلکې د څلورو مذاهبو علما کرامو اقوال به په دې کې تاسو ته وړاندې کړم. د محمد صلی الله علیه وسلم د زوکړې ورځ لمانځل د شریعت له نظر څخه څه حکم لري؟ په دې مسله به څه بحث وکړم. اول، مطلق انکار کول دا هم له حق څخه لري خبره ده، ځکه چې د څلورو مذاهبو غټو علما کرامو میلاد لمانځل ثابت کړی دي، او خصوصا د دیوبند اکابرو لکه مولانا خلیل احمد سامپوروي رحمت الله علیه. دوم، مطلق منل دي، دا هم له حق څخه لري خبره ده، ځکه بعضې خلک په دې مبارک ورځ ډلونه او سروزونه وي، نارواوي کوي، خو میلاد لمانځل په خیراتو او اذکارو باندې دا په څلورو مذهبو کې او د دیوبند د علما کرامو په کتابو کې ثبوت لري. پر موږ یې تحقیق پر تاسو فیصله. د میلاد مبارک کې د عباس راتنو مبارک خوب کفایت کوي چې ابن جوزی او جلال الدین سیوطي رحمت الله علیه او نور علما کرام را نقل کړی دي. هغه وایي چې عباس راتنو مبارک وای ما ابي لهب ما په خوب ولیدی. عباس راتنو مبارک چې غټ صحابي دی، د هغه زوی عبدالله بن عباس راتنو مبارک وای ما ابي لهب په خوب ولیدی. پوښتنه مې ځینې وکړه چې الله جل جلاله څه در سره وکړل؟ ده په جواب کې راته وویل چې په عذابو کې یم، خو یوه دوشنبه بله دوشنبه عذاب را باندې سپکېږي او د دوو ګوتو د سرو په اندازه اوبه راکول کېږي، او اشاره یې د ګوتو سرو ته وکړه. عبدالله بن عباس راتنو مبارک ورته وایي چې دا په څه وجه باندې یوم الاثنین د دوشنبې په ورځ باندې پر تا باندې عذاب سپک کړل کېږي، دا څه وجه ده؟ ده په جواب کې ورته وویل دا په سبب د زیرې د محمد صلی الله علیه وسلم چې زما میندې سویبه زیری را باندې وکړي چې د عبدالله رضی الله عنه زوی محمد صلی الله علیه وسلم زو کړی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پلار او د مور مبارکانو مفصل بحث موږ کړی دی چې دا اهل فطرت باندې مړي دي او وروسته بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ته را ژوندي کړول سوي دي. پر هغه باندې مکملو مذاهبو علما کرامو بحث کړی ده، خو لیکن د زمانې سلفیان او وهابیان پنجپیریان وایي العیاذ بالله هغه وایي پر کفر باندې مړي دي. که ده ته ووایه چې ستا مور پلار پر کفر مړه دي څومره به زهیر سي، نو چې د جناب محمد صلی الله علیه وسلم په حق کې دوی دومره ګستاخي کوي، الله دې مو له دوی له حال او د دوی له شان څخه وساتي. ابي لهب ورته وایي چې پر ما باندې زما میندې زیری وکړي، زما خادمې زیری وکړي چې د عبدالله زوی محمد صلی الله علیه وسلم زو کړی دي، ما هغه میندې ازاده کړل. حافظ شمس الدین دمشقي رحمت الله علیه مبارک ویلی دی چې د ابي لهب په شان کې قرآن عظیم شان شاهدي ورکوي چې دا کافر دی. تبت یدا ابي لهب وتب ما اغنى عنه ماله وما کسب. او د محمد صلی الله علیه وسلم د میلاد په خوشحالي الله جل جلاله د دوشنبې په ورځ پر ده باندې عذاب اسانه کوي، هر دوشنبه. نو حفیظ شمس الدین دمشقي رحمت الله علیه مبارک وایي چې ابو جهل کافر دی، د ته په حق کې نصوص قطعیه ثابت دي چې د دوی پر کفر مړ دی. نو د مسلمان مؤمن چې پر محمد صلی الله علیه وسلم ایمان لري او 30 کاله 50 کاله 60 کاله په هر لمانځه کې پر ده باندې درود وایي، نو د هغه به څه حال وي؟ د ابي لهب د خوب واقعات چې عباس راتنو مبارک په خوب لیدلی دي، ابن جوزی په صفة الصفوه صفحه 4 جلد اول بیان ذکر من ارضعه، او د غرنګ جلال الدین سیوطي رحمت الله علیه په حویل الفتاوا جلد اول صفحه 188 کې روایت کړی، او د غرنګ مواهب جلیلیه
في شرح حزب الوسيله صفحه 102 کې. او دغه رنګه محدث عبدالحق دهلوي رحمت الله علیه ما ثبت السنه في ايام السنه صفحه 4 ذکر شهر ربيع الاول. او دغه رنګه تفسیر ساوي امام ساوي رحمت الله علیه په تفسیر ساوي جلد 5 صفحه نمبر 1498 د سورۃ فاتر پر 10 آیات په نمبر کې. او دغه رنګه روح البیان جلد 4 صفحه 400 د سورۃ ابراهیم آیات نمبر 19 کې دغه د عباس رضی مبارک واقعا ذکر کړي. او بعض خلک بیا وایي چې میلاد منزل د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه نه ده، ځکه چې له رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه په دې موضوع کې څه روایت نشته. د هغو جواب دا دی چې له ابي قداته رضی الله عنه څخه روایت دی چې محمد صلی الله علیه وسلم څخه پوښتنه وشوه چې د دوشنبې د ورځې روژه څنګه ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته په جواب کې وویل چې په دوشنبه کې زه زو کړی یم او قرآن عظیم شان پر ما نازل شوی دی. صحیح المسلم جلد اول صفحه 308 کتاب الصوم باب من استحباب صيام 3 أيام من كل شهر وصوم عرفة وعاشوراء والاثنين والخميس. او بل دلیل دا دی چې حدیث د عاشورا د ورځې دی. په صحیح البخاري او مسلم کې روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه منورې ته ورغله، یهودو روژې نیولې. رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک پوښتنه ورڅخه وکړه چې دا روژې تاسې ولې نیسئ؟ هغو په جواب کې ورته وویل چې په دې ورځ الله جل جلاله فرعون هلاک کړی دی او موسی علیه السلام ته الله جل جلاله نجات ورکړی دی. نو محمد صلی الله علیه وسلم مبارک وویل چې موږ حقدار یو تر تاسې پر موسی علیه السلام. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم روژه ونیوله او صحابه کرام امر کړل په روژه نیولو سره. حدیث صحیح البخاري او دغه رنګه صحیح المسلم او ابن ماجه په باب صوم یوم عاشورا کې دغه روایت نقل کړی. شیخ الاسلام ابن حجر او شیخ الاسلام جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه رحمهم الله او نور علماء کرام د دې حدیث په تفصیل کې وایي چې یهودو چې روژه نیوله دا روژه د شکریې وله. او بل جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم وروسته له نبوت څخه د خپل ځان عقیقه وکړله او حال دا و چې عبدالمطلب د رسول الله صلی الله علیه وسلم عقیقه کړې وه. او دغه علما کرام وایي عقیقه چې یو وار وسي بیا نه راګرځي. دی هغه کوچنی چې پیدا سي هغه پسه حلالول او مېلمستیا جوړول دې ته په شریعت کې عقیقه وایي. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم عقیقه عبدالمطلب کړې وه، نو عقیقه بیا نه راګرځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک بیا له خپله ځانه څخه عقیقه نه ده کړې، بلکې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک هغه یو پسه حلال کړي، هغه د شکریې پسه حلال کړي. نو علما کرام وایي د دې حدیث په تفصیل کې وایي چې یهودو چې روژه نیوله دا روژه د شکریې وله. او بل جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم وروسته له نبوت څخه د خپل ځان عقیقه وکړله او حال دا و چې عبدالمطلب د محمد صلی الله علیه وسلم عقیقه د محمد صلی الله علیه وسلم د زوږ په ورځ کړې وه او عقیقه بیا نه راګرځي. نو محمد صلی الله علیه وسلم چې کوم عقیقه کړې ده دا شکریه ده. نو علما کرام وایي موږ حقدار یو په دې باندې چې د فخر موجودات محمد صلی الله علیه وسلم د زوږ ورځ شکرانه د دې عظیم نعمت وکړو، که په روژه سره وي، که په خیرات سره، که په ذکر سره وي، که یوازې ولمانځل سي، که په جمعواري سره ولمانځل سي. حویل الفتاوى جلد اول صفحه 186 الفتاوى الفقهيه باب الوليمه. او دغه رنګه الرسائل الخمسه صفحه 240 حكم اطعام الطعام في مناسب. او دغه رنګه اقوال الاخيار في تشريح مولد المختار صفحه شلم. او که څوک وایي چې صحابه کرامو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زوکړې ورځ نه ده لمانځلې، او که څوک دا خبره کوي چې صحابه رضی الله عنهم اجمعین میلاد نه دي لمانځلې، د هغو جواب دا دی چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زوکړې په ورځ 100 اوښان حلال کړل او خیرات یې کړل. او ابو هريره رضی الله عنه مبارک د میلاد په ورځ 3 ټکۍ د اوربشو ډوډۍ خیرات کړلې. الرسائل الخمسه صفحه 200 د فقيه او محدث محمد عبيد السندي الانصاري رئيس العلماء المدينة المنورة في عصره فخپل وخت کې دی د مدینه منورې د علماو رئیسو چې په 1250 سنه کې وفات شوی دی. د مستقل کتاب جوړ کړ د رسائل الخمسه.
محترمینو ورونو د میلاد شریف بیان او تحقیق ډیر دراز دی. تاسو به ته زه د نمونې په شکل یو څه د کتابو حوالې درته وړاندې کوم. خو حاصل دا دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د میلاد بیان کول د محبت ذریعه ده او د محبت زیاتېدل دي او ممانعت منع کول یې لوی حرمان او ښکاره نقصان دی. الله دې مو وساتي چې ممانعت به یې کوو. خو زه عصیم دیوبندي خپلو مسلمانانو ورونو ته چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د میلاد په باره کې د څلورو مذاهبو حوالې تاسو ته وړاندې کوم او د دیوبند د غټو علما کرامو په اقوالو سره تاسو ته زه د دې اثبات وړاندې کوم. د څلورو مذاهبو د دیوبند علماو رحم الله کتابونه ذکر کوو سره له حوالو. اول د امام اعظم ابو حنیفه رحم الله د مذهب کتابونه ذکر کوم. دوم د امام شافعي رحمه الله. دریم د امام مالک. څلورم د امام احمد بن حنبل. که څوک دا ټوله نه مني نو هغه څوک مني؟ هغه بیا علیاذ بالله قرآن او حدیث هم نه مني، ځکه دغه ټول کتابونه چې موږ ذکر کوو هغه د قرآن او حدیث نه په رڼا کې میلاد د محمد صلی الله علیه وسلم ثابتوي. او که څوک دا خبره کوي چې میلاد شریف خو بریولیان لمانځي نو موږ یې نه کوو. هغه خو لمونځ هم کوي، موږ به لمونځ هم پرېږدو علیاذ بالله. افسوس زموږ پر غفلت د میلاد ورځ بریولان وره خرابه کړه او د حسن او حسین د لسم ورځ شیګان وره خرابه کړه. موږ د خلکو اعمال اصلاح کولی نسو نو له هغه کار څخه منکر سو. دا د فقه شریفې قاعده ده چې حق په مجاورت د باطل سره نه پاتېږي. راځي چې د خلکو اصلاح وکړو. بعضې جاهلان او ناپوهان چې د میلاد په ورځ ډلونه وهي او نورې نارواوې کوي، راځي چې د هغو خلکو سر ور خلاص کړو او ورته ووایو چې په دې ورځ ډلونه وهل او فسق او فساد جوړول دا په کوم مذهب کې شته؟ نسته. میلاد منځل خو په ښو کارو او خیراتو او نفلو په دعاو سره صحیح دی، نه په نارواو سره. او بلکې دغه مبارک شپه او ورځ په ګناه او فسق لمانځل علیاذ بالله د کفر خطره لري. ځکه وروسته راځي چې دغه شپه یا ورځ بهتره ده تر شپې د شب قدر او د شپې تر معراج او د شپې تر عرفات. نو په ښو ورځ کې ګناه کول بله ګناه ده. بیا داسې ورځ لکه د سرور کائنات محمد صلی الله علیه وسلم د زوکړې ورځ. افسوس بعضې خلک یې په ګناه لمانځي او بعضې خلک بیا وچ کلکه انکار ورڅخه کوي. لار دا نه ده چې زه او ته پر روان یو یا په فسق لمانځل یا انکار کول. لار هغه ده چې په اذکارو، درودو، نفلو، خیراتو سره ولمانځل سي. او هغه څوک چې میلاد نه مني نو میلاد څخه منکران دي. د هغو دپاره د ابن حجر رحمهم الله یو قول ذکر کوم. د هغو دپاره دغه کفایت کی. فمن اراد تعظیم مولد نبی صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم یکفیه هذا القدر ومن لم يكن عنده تعظیم مولد نبی صلی الله علیه وسلم لو ملأت له الدنيا في مدحه لم يحركه قلبه في محبة له صلی الله علیه وسلم. هغه وایي که څوک د رسول الله صلی الله علیه وسلم تعظیم په زړه کې لري، محبت لري، دغه دپاره وایي دغه کفایت کوي دغه اقوال چې درجمه کړي دي. او که د چا سره تعظیم د ده نه وي، وایي که ټوله دنیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په صفت ورلره ډک کم خو د ده زړه به حرکت نه وکړي. نعمت الکفرا نعمت الکبرا صبحه 11 کې دا بیت ذکر کړی. محترمینو هغه تورمخ انسانان چې په دغه ورځ خیرات ته شرک وایي، په دغه ورځ باندې اذکار او اجتماع د ذکر د درود د عبادت ته شرک وایي، هغه تورمخینو چې ټوله دنیا له کتابو ورته وړاندې کینې مني. خو هغه ورونه چې حنفیان دي او د دیوبند مسلک دي هغو دپاره دغه دلایل چې زه وړاندې کوم کفایت کوي. او مولا علي قاري رحمت الله علیه چې زموږ په مذهب کې څومره غټه او مشهوره چیرې ده، په حدیثو کې په فقه کې دغه بدمخي هم مني چې دا اوس له میلاد څخه انکار کوي. هغه وایي په مدینه منوره کې هغه ابا اسحاق ابراهیم بن عبدالرحیم بن ابراهیم بن جماعه دا یو عالم و. هغه به په دغه ورځ باندې میلمستیا جوړه کړه. علما کرام به راوغوښتل. دی وایي زه عجز مسکین ولم، ځکه دی د هرات څخه تللی دی. مولا علي قاري الهروي دا په مکه مکرمه او په مدینه منوره کې بیا د هجرت زندګي کړې ده. نو دی وایي چې زه مسکین وم، نو ما
کتاب راواخلئ یو څو ورقې مې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په صفت کې ولیکلې چې تر قیامته پورې دغه زما میلاد او دغه زما میلمستیا وي. نو پر میلاد باندې مستقل کتاب جوړ کړی دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د عشق په خاطر باندې چې وایي زه میلمستیا طاقت نه لرم، د خیرات طاقت نه لرم، یو عالم یم، یو مهاجر یم. د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک په یاداش او د ده په تعظیم او په محبت او د میلاد په اثبات کې یو مستقل کتاب جوړ کړی دی چې دا وایي وسمیته هغه کتاب بیا ما نامداره کوي بمولد الروي په مولد نبی صلی الله علیه وسلم صفحه درې دېرش کې دې ته مفصل وضاحت ورکړی دی. دا دومره عظیمه موضوع ده چې 10 کانټې زه پر وغږېږم نه تمامېږي، خو نومونه درته بیانوم. او دغه رنګه یو عالم د ابن جبیر په نامه باندې یو ډیر سابقه عالم تیر شوی دی، په هغه یو مستقل کتاب جوړ کړی دی، هغه رحله ابن جبیر. هغه وایي چې سفرونه یې کړي دي، حج ته تللی دی، مدینې منورې ته تللی دی. وایي چې کوم وخت به د 12 ورځ راله علما کرام به د حرم مکی راوتل، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زوکړې ځای ته چې په کوم ځای کې دی زو کړی دی هغه ته به د حرم شریف علما کرام هغه دلته چې د څلورو مذهبو عالمانو هغه به راکلل، قضات قاضیان د مکې مکرمې به راکلل، ماښام لمانځه بعد به بیا دعاوې کېدې. دا اوس په سعودي کې دا کارونه شرک سول، پخوا نه و شرک، پخوا د دې علماو هم کول، مشایخو سپین ږیرو هم کول. دغه رنګه رحله د ابن بطوطه جلد اول صفحه 105 کې هغه هم دغه وایي چې وایي د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک د زوکړې ورځ چې براله چې ربیع الاول دی، نو وایي علما کرام به راووتل د ماښام د لمانځه بعد د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک د کور اندازې ته برالل، دلته به بیا هغه نصیحتونه وسول، دلته به دعاوې وسولې. او شاه ولی الله محدث دهلوي رحمت الله علیه چې یو څوک عالم وي او د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په مذهب وي او هغه به دغه عالم پیژني، شاه ولی الله رحمت الله علیه مبارک. هغه وایي زه په مکه مکرمه کې وم، د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک د زوکړې ورځ راله، خلکو به نفلونه کول، خلکو به په دې ورځ باندې ذکرونه کول. دی وایي ما ته یو داسې کیفیت راپیر سو چې هغه پر حرم مکې باندې انوار را اورېدل، د الله رحمت را اورېدی، داسې کیفیت راپیر سو. زه داسې نه سم ویلی چې دا مې د سر په سترګو لیدلي دي، داسې نه سم ویلی، خو دا انوار مې ولیدل چې ملائکې راشي وکېدلې او داسې انوار د مکې مکرمې پر غرو باندې را نازلېدل چې دا د دې شپې یو خصوصیت و، په نور شپو کې دی ما نه دی لیدلی. شاه ولی الله محدث دهلوي رحمت الله علیه مبارک هغه شخصیت دی چې دی وایي زه تابعی یم، تابع هغه دی چې صحابه کرام یې لیدلي. ځکه دی وایي زه په هند کې د مدرسې څخه راووتلم، پر لار باندې یو مار ما مړ کړي، مار چې مې مړ کړي، وایي بیا یو سړی راته ودرېد چې راځه زموږ مشران دې غواړي. دی وایي زه یو ځنګله ته بوتم، هلته سپین ږیري خلک وه، علما کرام وه، و دې راته وویل چې تا زموږ یو څوک وژلی دی، زموږ هغه نفر دی وژلی دی. ولمال ما خو مار مړ کړي. دې راته ویل هغه خو پیری و، مدرسې ته درغلی و. ولمال خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سما حدیث زموږ سره شته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي مار وژني، او رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک تاسو سره وعده کړې ده چې تاسو انسانانو ته د مار په شکل کې مه ظاهره کېږي. وایي یوه نفر وویل واقعیت دا حدیث ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه اورېدلی دی پر پلانکي ځای باندې. ولمال تا رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک لیدلی دی؟ خو دول وکې نو زده که زده وایي ما هغه پیری صحابي لیدلی دی، نو زه تابعی یم. پیرانانو عمر ډېر دراز دی، پر دې به بیا زه هغه مفصل وخت بیان وکم چې د نوح علیه السلام د زمانې پیرانان د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک په زمانه کې وله. شاه ولی الله رحمت الله علیه مبارک په فیوز الحرمین صفحه 80 او 83 دې ته مفصل بحث ورکړی دی. د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مبارک د مذهب کتابونه درته ذکر کوم. ما ثبت السنه فی ایام السنه د محدث عبدالله کې دهلوي رحمت الله علیه کتاب صفحه 4 ذکر شهر ربیع الاول، او د غرنګ رد المحتار على در المختار جلد 2 صفحه 1 کتاب الحج مطلب فی مفاضله بین لیلة العید و لیلة الجمعه، او د غرنګ المورد الروی فی مولد النبی صلی الله علیه وسلم صفحه 15 علی کر رحمت الله علیه، او د غرنګ در السمین صفحه 80 د شیخ العرب والعجم شاه ولی الله محدث دهلوي رحمت الله علیه مبارک، او د غرنګ شمائم امدادیه صفحه 2، او د غرنګ امدادی کلیات امدادیه چې د مهاجر امداد الله مکی رحمت الله علیه مبارک چې د دیوبند د ټولو علماو مرشد و پیر دی صفحه 28 پهلا مسله مولد شریف کا. کلیات امدادیه چې د سید الطائفه حضرت حاجی امداد الله
مهاجر مکی رحمت الله علیه کتاب دی. او دغه رنګه فتاوای کمیلیه فی حوادث طرابلسیه صفحه 263 اشرف او دغه رنګه اشرف الجواب جلد دوم صفحه 111 د مولانا اشرف علي تهانوي رحمت الله علیه مبارک کتاب دی. او دغه رنګه شعبی ثاقب د صفحه 80 د شیخ حسین احمد المدني الدیوبندي رحمت الله علیه کتاب دی. او دغه رنګه مقالات کوثری صفحه 315 بیا تر 312 پورې المولد الشریف النبوي. او دغه رنګه البصائر لمنکر توسل باهل المقابر صفحه 201 بیا تر 203 پورې. او دغه رنګه اقوال الاخيار في تشريح مولد النبي المختار صفحه 1 بیا تر 90 د شیخ عبد الله الزاکری شهید رحمت الله علیه چې د ټول مهاجرین علما او د افغانستان تصدیقونه پر سوي دي. او دغه رنګه ملتقات اصغریه فی ثواب مولد خیر البریه صفحه 1 بیا تر 14 پورې د شیخ مولانا محمد اصغر الحنفي رحمت الله علیه. او دغه رنګه مهند علی المفند چې مشهوره په عقاید او علماء دیوبند صفحه 15 او تر 15 پورې اسوال واحد ول 20 هغه سوال سوی دی چې مهند علی المفند زموږ د دیوبند عقایدو هغه خلص او سرچینه ده. او دغه رنګه رسائل الخمسه چې د عبید سیندی رحمت الله علیه مبارک کتاب دی صفحه 241 او دغه رنګ روح البیان جلد څلورم صفحه 422 د سوره ابراهیم آیات نمبر 13. او دغه رنګ روح البیان جلد څلورم صفحه 409 د سوره ابراهیم آیات نمبر 19. او دغه رنګ روح البیان شریف جلد دوم صفحه 222 د سوره النساء آیات نمبر 9. او دغه رنګ روح البیان جلد څلورم د سوره ابراهیم آیات نمبر 13. او دغه رنګ روح البیان جلد دوم صفحه 319 د سوره المائده. او دغه رنګ جواهر البحار فی فضائل نبی المختار جلد دوم صفحه 223. او دغه رنګ انوار محمدیه جلد اول صفحه 28 د اسماعیل یوسف النبهانی رحمت الله علیه کتاب دی. او دغه رنګ کتاب الجواهر صفحه 133. او دغه رنګ حجة الله علی العالمین فی معجزات سید المرسلین صفحه 233. او دغه رنګ سبل الهدى جلد اول صفحه 315 د شیخ محمد یوسف الصالحی اسامی رحمت الله علیه مبارک کتاب دی. دوهم د امام شافعی رحمت الله علیه مبارک د مذهب حواله حویل الفتاوا جلد اول صفحه 138. او دغه رنګ نعمت الکبرى صفحه دوم بیا تر 1 د ابن حجر الهیثمی رحمت الله علیه مبارک کتاب. او دغه رنګ الباعث علی الانکار بدع والحوادث جلد اول صفحه 14 د امام نووي رحمت الله علیه چې د شارح مسلم دی د مسلم شرح کړی. او دغه رنګ فتاوا حدیثیه صفحه 202 مطلب الاجتماع لمولد والاذکار د ابن حجر الهیثمی رحمت الله علیه مبارک. او دریم د امام مالک رحمت الله علیه مبارک دوم دریم د امام مالک رحمت الله علیه مبارک د مذهب د کتابو او حواله در سره شریکوم. تفسیر ساوی جلد شپږم صفحه 2015 د سوره الجمعه آیات نمبر 9. او دغه رنګ شرح زرقانی پر شرح مواهب الدنیا جلد اول صفحه 255. او دغه رنګ مدخل صفحه 219 متر 302 او یا پر جلد دوم مفصل فی المولد د ابن الحاج. او دغه رنګ څلرم د امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه مبارک د مذهب حواله درته بیانوم. صفة الصفوه د ابن جوزی صفحه 4 د جلد اول بیان ذکر من ارضاه الميلاد نبی صلی الله علیه وسلم صفحه 58 د حبیس عبدالرحمن ابن جوزی الحملی رحمت الله علیه کتاب دی. نو محترم دغه هغه کتابونه دي چې ما د څلور مذهبو کتابونو درته بیان کړل. نو چې پیڅوک دغه ټول کتابونه نه مني نو هغه مذهب هم نه مني، هغه بیا مسلک هم نه مني. دی وای دا رسول الله اسلام نه دی کړي بل درته وای مذهب کله رسول الله اسلام کو رسول الله اسلام کله د ایمان سره مذهبي وو. د دې مطلب دغه دی چې مذهب له ما باندې یوس بعضی داسې علما دي چې نوم د احناف ځان ترکی وای زه حنفی یم زه دیوبندی یم خو دنه نوري بلاوي دي. محترمینو احتیاط ور سره کوي. نو الله جل جلاله دې موږ تاسو توفیق راکړي چې د ګران محبوب سردار د ټول مخلوقات محمد صلی الله علیه وسلم مبارک هغه په یاد کې موږ عبادت وکړو، د شکریا ادا کو. الله څومره ستر نعمت موږ ته راستولی ده. محترمینو دا یو ډیره مفصله موضوع ده چې زه په تفصیل باندې د دې واقعات بیانوم دا به وختونه ونیسي.
صرف د نمونې دپاره مې څه شیان ستاسو سره شریک کړل. محترمینو 12مې میاشت چې راشي دا د برکت او د فیضاتو میاشت ده. په دې کې عبادتونه کوئ، خاص د 12مې په ورځ باندې که د چا خیرات په وس پرئ خیرات یې وکړي، که د چا غړی په وس پرئ، که د چا د پیسو خیرات په وس پروي، که د چا د پسه حلالولی شي، که څوک بل خیرات کولی شي، که څوک هېڅ نشي کولی په وس یې نه وي درودونه دې ووایي، که څوک هېڅ په وس نه وي پر اذکار دې ووایي. خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک په دغه شپه باندې د رحمت ملائکه راځي و دنیا ته، پر دغه شپه باندې رحمتونه را نازلیږي. د دې غټ فیض او رحمت څخه ځان مه بې برخه کوئ. هغه تورمخي انسانان پرېږدئ چې نه مني، د هغو سره قدر نشته، د هغو سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک قدر نشته. الله دې هدایت ورته وکړي، که به هدایت نه کړي الله دې موږ ځین خلاص کړي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک سره صحابه کرامو دومره مینه درلودل چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک له موت او له مرګ څخه بعد د ډیرو صحابه کرامو ژبې ګونګۍ سوي، بیا یې خبرې نه دي کړي. ډیر صحابه کرام په پښو باندې شلیان سول، بیا ولاړ سوي نه دي. ډیر صحابه کرام لیونیان سول. نو پر موږ باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مینه لازم او فرض ده چې دته به په زړه کې ځای ورکوو. نو محترمینو د الله په خاطر دغه د څلورو مذاهبو علما کرام نه دي پر ناحقه، دا نه به تاسو ته نه وایي نام د رسول الله و عشق ته وربولي. دا چې بعضې خلک یې غلط لمانځي لکه بریولیان، الله دې هلاکي هغه چې زموږ دین را خرابوي، که بریولیان وي که شیګان وي. او محترمینو دا په دوبۍ کې هم لمانځل کېږي، ما معلومات شته، او په مصر کې هم علما لمانځي، او په ترکیه کې هم لمانځي. حتی په مدینه منوره کې ما ته یو عالم بیان کاوه چې دلته یې څه د شام علما کرام دي، د لې مهاجرین پراته دي، هغه په دغه ورځ باندې هغه میلاد شریف جوړي. او دا چې اوسني عرب سول هغه سره و سپینو زرو اخیستي دي، هغه د دنیا په هوش کې دي، هغه د دنیا په نشه کې دي. هغه پر هغو دلیل ما وایاست چې هغه یې نه کوي، هغه ډېر کارونه پرېښي دي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.